أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر، وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم. هو دا تير آياتنا كي دوي قسم خالق تای پاک ذکر وک چې ځنی چې کلا د مونا غوړي اخالی صرف د دنیا طلب کول ا دای مقصود وی د قیامت لوړ د دای ایمان هنوی هیڅ د قیامت دای د یقین نولی په واجا باندې صرف او صرف هر شای کا غوری په دنیا کې غوری او بل دوام آ کے سم خلق چې په دنیا کې هاں د خدای پاک شګړي احسانات طلبگار وی او په دنیا نه د ورستې همیشا ابدی ژوند ای اغه
د شګړې د احسانات او غشتناکو ورسارا د جهنم د یورنا پناغوري د حجوله دا د وګونه په مختلف نور رزق کې ها خو خاص کر دا په مینا کې چې کلا دا اول مینا ته سړای لور شي دولتا یاد ورستر ګډ شي فارس طواف نه ورسته بیا ور واپس شي دا دې د پرېز کچا فارس طواف وک په مخ ور ګډ شي یا په دا صابو بلارز دا شپې ورته تراول دی خدای پاک دا د مشرکین یو عقیده وا اغه رد کو دیو ویلل چې څوک چې په دویر جنه امخه دویر ته تیر کو بیا لوړ شي او در نه کو تیرې داغه دای ګنانګور دی دای عقیده ځن خلک داوا چې څوک په بنا کې په دادو ما سپانه اورسته لوړ شي دا د ګنا عملی وکړه چې درماتا نسول تام او د ځنې عقیده بیا دا چې نه درماتا چې څوک تام کیږي دا هم ګنانګور دی نور خدای پاک په دا آیاتینا کې یو خود دای دا غلط عقیده رد کو چې کا څوک د مینانا په دوی رځ کې جلدی وکړه لا بیا مقام مکرمه ته لوړل په دا پوندې هیڅ ګنا نشته دای یا کا څوک تام سوال وراته درما رځتا ا دیر لا سمارز دی د چا خپل د ذل حجر چی آتا خو میشتو ورته یی چې دی د دوما یا درما داس نور کا څوک تام سوال اختای پاک ورته یی چې دا هو هیڅ ګنا نشتا په دا پوندې او دار آیت سوتل ای دواړه جانبین نه چې پاوال دویر چې کې ها یا کا درې رځې وی په هیڅ واکه ګنا نستا دا په دغ واجه دار آیت خدای سوتی چې تو زیوت تقوا حاصله کړي او مختا دا چې تو سو تقوا ځکه اختیار کړي چې یوارز د توست خدای په دربار ته جمع کېدل ستادای اغه یوسف کې توب دا مقدمه د خدای په دربار کې ټوله پیش کیږي ورته بیا ټول د تو د دغه زندګۍ هر شای چې دا میش توس ډیر په نازیږي ا دغه تو تا بیا دارا انداز چې د میاسی د وازر غوندي انداز و تو تا قادر دارا انداز و نشی تو تا حقیقت و نشی مالی خدانه اورسته د اوال چونکه داده دولتا اوال کی ما ټولنا ذکر سوا صرف دنیا طلب کوین کی خالق پدامخ ته مثال کې خدای پاک یای چې اے پیغمبرا ځنې د تو سره داس خالق تی چې تو تا عجیبا عجیبا کی سکو د تو ا د دای په کی سبوندې ا د ژوند دنیاوی داس کی سې در تا کو ته ډېر په خوشول هسي په تعجب کې اوس وچېږي چې دا عجیبا عجیبا کی سې نکو خو خدای پاک ورته یی چې ډیر قرآنی نا ډیر کسانی نا درته و دا کسون چې دا تو تا ډیر ځون در دز دی بولی تو بوندې ځون داس یې و بولا چې لکه درته یی چې بالکل به تو نم گزاران شی پیغمبره تو یی چې کا بالکل دا خو داس عاشقون دی مو داس پروانی دی چې بالکل سار در په دې پر کاوی خدای پاک ورته یی چې دا کا سامینا چې کو دا په زړه کې دی دی دا غنای نه په دا بوندې ته ډیر ما غلطه ځه دا دی خدای پاک ورته یی چې دا کاس چې دا د تو سره داس عجیبا مجلسینا
دا بے انتہا جگڑنوک سڑائی دے یو منافق و دا اخنس بن شریق نمیو دا رسول اسلام تا پا دغر چکش نوست چونکہ منافقین اوال یا خطای پاک و دتا آدے اغے معلومات نئی ورکڑی و دتا پاتا یا نلاگے دا یو پیغمبر تا دے منافق پہ ابتدا کے یا پاتا نشتا دائی او نن میز آر سڑایر چگیزا لون کیا تا منافق یہ تا کافر یہ تا دائی تا دائی آر سڑای بس مفتی شوائی دائی دا پہ تویتا عملی تاڑلی نور دا کاسو عجیبا عجیبا کسی وے ورطا کڑلی بیاوی الٹا قرآن پسے پوپ سے وک چے مو دا پختائی کاسامی لکا پدا اس موجودہ دور کے قدراتی چے چوک دیر کاسامینا وکارے کو اے دغ پا کسا دیر داس اعتماد ما کئی دغ اخنس بن شرے قہن داغا د رسول الله صلی الله علیه و سلم غند ذات هغه د شخصیت تا و داس داس مجلسینه کړل چې رسول الله صاحب په ظاهره په خوشول شو پختای پاک ورته یای چې دای چې اته په زړه کې دی پابند دای دا شای دی کو چې ابو دا قسم او زه درته یای چې دا به انتها زباور سړای دی دا به انتها د جګړنوک سړای دی نور ادا مثال بیان وی چونکہ اول دے دنیا طلب کوین کی وی ور په مینا کې چ اصول وی ک دل تختای دے منافق المثال روارد بیا رسول الله سنت یی چې د تو د مجلس ته چ کلا راون شي وو زی دای دای بیا په ځکه کې فساد پلاو کوي او د خلک اتایور فصلینا ریبلی درمندینا چه تایور پاٹی نایواکار روڑی وی ساٹی تاڑلی وی دا تایور ورکا وی او دے مسلمون دے صحابہ کرام آ جناور چه کین دی آغا ہاں دا گینڈے دا پلے دا وطن تا وی پتیر والل دا غغ کاس چه دا پوس رسول اسلام دے دو کسی تاو پا تعجب کیا چه دلائیو چه دے دنو پچنگ کے دو بیاوی دل دا فساد بیارا ان کڑائیو واقعی اے منافقین کردار کا وسی ہنسڑائی کسی تو تاو دیر جن در نزدی بولی دیر و جن دا سیائی چه زده تو خیر خواهیو خو کیدائی نسیا منافقت یہ خطای پاک پچر شکل و صورت کے شکراکاوی دایو یا دے خطای بیزاتی کو یاو دے رسول بیزاتی کو یاو دے دا قرآن بیزاتی کو یا داد شعائر اللہ چیکیم دے اللہ نشانی دی پدا امزکا اے دین خاصڑائی راون دائی پا جیرہ پورے مسخرہ وکو طالب راون دائی پا دخ پورے مسخرہ وکو پا جماعتی نا مدرسی پورے پا دا پا یو پل پورے دا ڈرامی ناخرے کو نور خدای پاک ورته یی چې دا چې تونه وزي په مځکه کې فساد جوړاوي او د خلک مولینا تا د پاټیون تا دا درمندینا تا دا تایورینا ور لگاوي او د ځناور نسلینا ها الوکاوي ختم کوي خو خدای پاک ورته یی چې فساد کړین کای خلک بیا متار ګرون نه دای چې څوک د خدای دشمنی کو په کیم شکل و صورت کی چوی اللہ ای کیدائی نشی چا جنتا ویر نزدیکو او یا ہاں خطای پاک پچانکاوی چه شایی چه پداغا دے قرآن سرا دے بغزدائی دے رسول سرا دے بغزدائی دے خطای سرا دے بغزدائی دولی شایی آو دے ویر نزدیکات شکور پا جن عملی ناو کوجی دے ریجی توفیق دے سجدی دے لگا ولی خطای پاک توفیق دا دے خطای دے رضا ولی علامی دی چه چوک دا کو دخ درستا یا هر کمزوی که دست دین چه هر چکور وی ای اغ خطای چا تا توفیق ویرکو پا دا تا پوی شا چه تا خطای تا ویرگرونیه که ویرگرون نوائی تو ها خطای پاک دی دغ شی توفیق و درخوا و خستای وای تو ها بیا دا دی نک عمالینا دا کسیو
ده نسوای کای مختا په چې بیا او چا ورته وویل دتا دغه منافق تا چې ما کا د خدای نه وډورسا بیا او دای الټا د غرور په واجا په غنای نه کو یا داس شخص داس خپل غرور وې کو خو خدای پاک ورته چې د داس خلک د پورا یو زویشتا جهنم او ډیر باغ د استوګ نه زوی دی مختا د هغه یو مؤمن مخلص کاس چا سولی نه کړل چې په دنیا کې هغه ګډر سره وکی په آخرت کې هغه ګډه وکی آخرت جوړاول دا واقعي ګرونه کې ساتو دا نه دا د رژی نیول په جواب میشتوس ولوجا تندا دا ستړی بے آرامی ډېرې کې صرف نه تیرې شوې خو نتیجه یې ورې څه شي قیامت جوړاول دال منزینا او دا سینا دا در سینا دا د رسول سام د خدای پاک په احکامات باندې عمل کړل دا ګرو نه کیسا خو د مؤمنین پورا نه مؤمن الٹا په خوشی هغه پوس اول منافق او رسول سام ته وویل چې یا رسول الله دې تو د مجلس ته چې ووځو دا داس ول کا کاپ چې دې بنا وګوسه بالکل یې ستي وخت راي نش ستي دا غاس ته پر رسول الله سام وو چې دا خو کا چې بالکل داس تای چې ته څکی نور ورته ویل چې بیا چې تو مجلس نا دله دله سو ا جون تا کې ا کیسا اغولا بیان کړه اوس ته یو مؤمن ولا کیسا مثال چې ځنه داس مؤمنون کې خلق ستادای چې دای د خدای پاک سره داس سعودو وکو جون داس په خرج کو په خدای باندې او د خدای پر رسول باندې یو صحابي وو په وړی کولی کې ډیر داس حسین جمیل ځمکای وو بیا دا د روم خالکې اغوا کړای وو مخته ټیم کوی دا یو بل سره غلامون کول چې ډیر وخت یې دوله په دا غلامۍ کې تیر کړ چې کله بیا په ډیر عمر نه ورستې ماکه ته روغی دته دا پته نه لګېدا چې د مور پلور څوک دی خو دا را انداز ورته لګېده چې مو وړی کولای په پلونکۍ چولاکه په پلونکي ځوی کې مې څه د ژوند څه یادګار دا را پته ورته لګېدله دغه چې په رسول سام پا سخت تیریدی که پا مکه که ایمان روار بیا رسول الله سام ده اجرت وکا حضرت عمر فاروق چوری دنه اورست ده آخو بیا داس جرار و چه پا جاواتا ہوو تا وی ویچ که چوک داس یایی چه زمه زون ختم کرائی یا می مو ده شزا می کوندا سوای یا می بال بچ یتیمون سوای آده بیا زر آون یار سرو داوزی دا چه لور سو حضرت عمر فاروق دے ہوا تل دای پوتے سو اے دا سا کاروبار گائی و ورتا پا مکا مکرما کی بیا دا ارادا وکلا چا ہوا سا قریش در تا پسیس و دای پا روم کے تیر اندازی پدا تیر پا غشی وشتل بے انتہا مہارت و دتا پدا کے حاصل چراون صدا خپل تیرا دوور سره دا غیشی میشی دیور سره دا وخستی تیر پلیار کې ساڑی بسوالی دل چه چطا در بسراون دی ور تارودا ره دا اوس پینا کیس صدا ایوا غنڈای تا وخو تا اخپل چه چوم را دی جنگ سامان ویا مختکشیاش ور تاویوی چه شا پاتا دو در تا چه دی مو تیر چه یو ور پچا کڑای دای دا خطو شوائی ندائی که ده چا جون زشت بی آده بیا پرمختا کیجی چه چوم را ده مو سارا دا ده تیر ول تیری نادی دا چر ختم شی پانه ورست تیرا بیا نزا پانه ورست بیا ستی زها خدای تا زون وسپره ای کوریش چې دا کیسه ور وې دی
سراوی قاتل چې بالکل واقعي دا خو داس کاستای چې یو ور په چابو ده زخه وکو ده تیر دا خو ادا سرا وډور کوند سوال کولاندا دا چې دوور ته ویل چې په ماکا کې ادمو چې څه دنیاوی څه شي دی اده توسوی ادر وخلی زه د رسول الله سلام ته ژوند راساو هجرت حکم و خدای پاک اده د داس او دو شای چې داس داس تجارت یې وکړ داس ته ګټه و چې د الله رضا پکې حاصل کړه ای داس چې خدای پاک ورته ای چې خدای پاک دا مهرباني بیا په آر چا نه کو بدن خصوصی خلق بوله مخته بیا د منافقین یو بل کردار خدای پاک بیانوي دا د یهودوی مخته بیا ځن مسلمون سول خو منافقین وی پته رسول الله سنت یا نه لګیدلا دا عبد الله بن سلام دی وی دا صالحہ دی وی ډیر دا خلق وی او دغه ځون تا یوداس گروپ جوړ د موسی علی السلام په دین کې ځنې داس شاینا وی ایس غوشا ایدای په دین کې خوړل حرام و او دل په اسلام کې خواروک جایز و په دغ رنگ ځنې نورې داس کی سی وی چې دیو وویلل چې شادو ا پاور دینو ها عمل کی آسو حرم ولای خو پاکه ثابت تای د موسی علی السلام په دین کې ا د یهود ولا کی سوی لر ورنیول یو استا منافقت تر توشای ا کی سوی نه پرشولا او دل یو ولل چې کا حلول دای دا یش میزی خورینا میزی خورینا خوان نرکای اختای پاک ورته چې نه داس نه یو لوري تاسیخ صحی توس په اسلام تا په صحی پیرا کامل مکمل داخل شه دا نه چې ځنې کی سې تو تا دیو دین خوان در کوي ا اختیار اوي د بل دین بل شای خوان در کوي ا اختیار اوي په ځنې شای نه کو تو تا اتاب مطابق او ځون چلاوي ورته چې نه دین آغا چې اسلام دای ادغه ټول کی ستو توس صحیح سارج دای او د شیطان په قدم بوندو نه صحیح دا مطلب چې د اسلام نامه سوا بل چا څو هر څه اختیار کړو په کوم شکل سرات د بدعت په شکل کې دای د غلطه عقیده په شکل کې دای د غلطه رسمي په شکل کې دای د غلطه رواجی په شکل کې دای دا خدای پاک صحیح چنا دا دا بند نه چي دا د شیطان کا د مینا دي په دغه لوري اسلام ته صحیح څه شي کوي ار ووړي او دا چې شیطان د توس شکورا دشمن دی اې د په دشمنی کې خو لوړ د اول د دغ انسان د تخلیق پرې زیاده انکار د دغ انسان د خلافت نه کړای او مختا بیا ورته ای خدای پاک چې بیا کا په دګیرنګ توس وشوې دی باوجود د دې چې و توس تا ډیر واضح واضح خدای پاک نشانی په هر شکل او صورت کې دا شپه دو دا رز دو دا ځکه دی دا اسمونی ندی اختای د خدای هر شی نشانی می واضح در وشولې بیا توس وشوې دی بیا په دا کیسه خبر شي چې الله ډیر زوراور دی او ډیر شده حکمت ول دی اېدغه زور خپل وارث توس ټول ووی نه مخته دا د منافقین یو بلا بیموري چې دیو دا ویلل چې میستا دا خدای په خپل روشي یا د پرشتي روشي میستا دا کیسه په دغه رنگ وشای بیا و می ژوماني کانی دا غاس دا ای پیغمبر دا طول کسی میشتا چا پتا دو چه تو تا جبرائیل امین ارچی یا تا چه دا کیم کسیر تا که دا دختای کسی دی کنا اختای پاک ورطا یایی چه دا دی چه در تا یایی چه داس پدا وریت زی که دا میشتا پدا سیورا سیورا که
خدای پاک روسی میستا د دغرن خپل دای اوور سارا فرشته ار شای و شای په روایتی نه کرچی چې کله قیامت قائمیږي قیامت پرېز د خدای وجود دا دنیا کې مثال څوک نشي پښولای خو هغه سارا تو داس جوړ شي چې لکا وریځ غونډه وی پدا کې داسته چوره په شکل کې خدای ځونته شان وی ولا عالم ترنګي خدای پر شپه عالم ده خو دا کیسه د یار ودل یو چې خدای په دغ رنگ شکر اکیږي دلته ورته و چې دا دنیا کې د میشته په دغ رنگ خدای پاک ځون او ور سره پرشته د روسی یو میش ده دو هغه چې کیما فیصله وی اتو سار میش کشیش دی که غزابی نر کول که نوری هرڅ وروشول میزو بیا پارید خو خدای پاک ورته چې یواره چې کلا توس دا سایی به مو دربار ته دا مقدمیر پیش شی پوزی که توس کلا حضیری وکی و هر شیم بیا سر خلوش شی چه کلا متا رجوع وکی دا کسا وذکر الله فی ایام معدودات او توس اللہ یو دوی فا مخصوص رزی دی چشی که دی ذکر دیکھنه دی پورا چه پمینا کې توس پندیجه پدا کې فمن تعجل فی یومین فلا اثم علی پاس چا چه جلدی وکڑا لو پا آدوی رزی که پدا بنده ایت گنا نشتا دای شایتون پا دا ایده رز پا سابو پا دا بلا رز یولا سما دی زلحجی او دولا سما دی زلحجی پا دا بنده چوک لڑل پا دا بنده ایت گنا نشتا ومن تأخر فلا إثم عليه او څوک چې تام شول دا دولا سما بندې نه لړل یار لا سما تا ها رښتا تام شول دولاتا ا دغه ها ایت بنا ا د مشرکین اغه د اعلی غلط عقیده ارت خدای پاک او دا چا د پورا دای دا رعایت لمان تقا د اغه خالق د پورا چې څوک وزن کے تقوار والی واتقوا اللہ او یرزی توس اے انسانون دے اللہ نا وعلمو او خبر شی انکم چے بے شکا توس الیہ تحشرون پو طرفتے دبندے توس سرا یجی کی جی پو محشر کے آ ولا جمع کی جی توس ولا چی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا او پا انسانون کے زنے داس انسانون چے پتعجب کیا چاوی اے پیغمبرہ تولارا دے دو خبر آدے دنیا ولی کسی آوے چے کڑلے ورتا داس و رسول سام ورتا پتعجب کیسو وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ او دائی گوا اگر زوی اللہ پدا ٹھولے کسی بندے چدا تو تائی کو چاکین دے دا پزڑک کی دی دا دے دا پزڑک کی وی چا زوی پمخ وی پا قرآن وی لوح پسی ورطا وکڑلا چا دا این دا زد دا سی دا سی دا سی پا تو بندے دا استے مینام دو در سارا بے تو نام بغیر لوڑا وقت رائی نشی وہو آلد دل خسام حالانکہ دای دیر بے انتہا جگر نقصر ہے تای پاک دا زباوار سړی چې اڅک نه وي میشتو سورته یی چې څوک ډیر ځاغیږي میشتو سورته سړی پرونکای دا جاګړ نو شای دا دا ستای چې چخلا نه والا ویری نور اس رسول الله سنت یی چې تب ما ایران نه ځای دا ته پچې بوندې و اذا تو الله سعا فی الارض چې کلا و ګرځي د تونا بیا دای کوشش کو پمځکا کې دل یفسد فیها چې فساد جوړ کو پمځکا کې وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ او دای بربود کده توس آ فصلینا آتا یور پا درمندینا که تاڑا لی چاٹیون وکاری چا توس والا جمع کری بی آتا یور ویور که چه تا ہاں پا دا واپسی که دا فساد وی گوش آئی جڑو وَنَّسْلَ او پا دای رنگ ده توس دا جناور دا ایشون دی دا غصب دی یا دا زی مول چه هر چشتی دا وی چشی دا په کتابینه کېږي چې دا څټ باغ وي دا سواله چې وی وایي څټ باغا خوستي اغا نشي د تاګرو تاګنا څه شي ووزي لہذا اغا
ورته چې دا جګړ نو دا ته خو څه کې دی تو نه چې راون شي ورې دای نه دا عملی نه دی والله لا يحب الفساد او الله بالکل نه خوشحالي فساد کړین کی خلق چې څوک په دغرن فساد او یا نن څوک د فساد ولې کسی جوړاویر جوړاوی دا بالکل خدای نه وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهُ او ارکلا چه ورتو ویلسول دتا چه تا دی اللہ نو درشا اخذته العزت بالإثم دای بیا اخپل غرور دا پاگوناینا که وی نور هم سے شاخ شاخو شولتا یعنی چه سرکشی که دارا تر نظیر آئیوی چه کسا دی اختای کسی تا نصرج ده اخر ده داس یودر په مسلط کو چې بیا ده داس تبه یې سره مخامخ شي چې سام پکې شاخ شي فحسبه جهنم پس کافی دای ده داس انسان ده پورا جهنم ولا بئس المهاد او ډیر بد زوی دای دا ده پنداول چې چا دا عملی نوی دا داینه دغ بعد زی جهنم تا چشای تاگ بیوی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ بُتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ آسو حیب رومی اولا کسا چه زنی بیا پا دا خال که داس انسانو نشتا دای چه دی اللہ دی خوش الولی دی پرا چشی یشری نفسهو دی خپل زنینا خارج کو ابتغاء مرضات الله دی الله دی رضا دی پورا دا دی داس خال کن زنی و معاشره که استاوو سو زنی دی منافقت و کردار چه چوک ادا کوی مخالفت چه چوک کو دی قرآن و حدیث دا بالکل نن موجود دی بخچین که وی او دا سانستا دای چه دی الله دی رضا دی پورا دی دین پچاره که کا جهادی نادی کا دی دین هر خدمت دای دای وچ دا سیای چه بچ ما اللہ تا زون ویر کڑای دای زو دی اللہ چه کیم حکم دای آ والله رؤوف بالعباد او اللہ دیر میرا باندائی پو بندگون مندے یا ایوها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا عبداللہ بن سلام دو یا منافقین اولا چه زن کی سوی دے یہودیت اولے زن دے اسلام اولے دوی سارا خوشاول ورته چنا تو اس داخل سے اے مؤمنون تشی پیرا پیرا پا اسلام کے ولا تتبعوا خطوات الشیطان او تو اس تے شیطان پا قدم بند بالکل ماراو نجی اختب دوری مقی دا شیطان چے کمی کسی در تاکو قطعا دا کسی دے قرآن دے حدیث دا مخالف کسی دی اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ بے شکا دا شیطان دے توست پراش کرا دشمن دائی فَإِنْ زَلَلْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمْ پاس کا توست شرے بیا شم وطر دلے وشوے دائی ورست دے دینا چھ توستا ارغلیوی دا تشی البیناتو واضح واضح نشان در ترغلیوی بیا ہاں توست وشوی دی ایتوس اغا حوصلیم پس شوی ایتوس اپا دین بنده استقامت ولی کسی نار پچٹ شوی فعلمو بیا توس دا کسی بنده پوی شوی ان اللہ عزیز حکیم چه اللہ تعالی دیر دی زبردست دی طاقت ولی او دی حکمت ولی تاوی نن پریش آئیوی لژوی ویلوی چې پریش دا تو ته لژوی دارا سیدر پسی وش دا کریه وی خو پا دا ما غلط تجا دیر حکمت ول ذات تای دا سو دی پا جال که روالی چه بیاو دی هار شای دا منافقتو دی پوتی وی دا دی دین سر دو که دا پا مزکی که فسادی نا هار شایو دی تو بیا پا دا که و گیر شی حل یندرون آیا دا خالق یا وہ سا پورا داتا پہ انتظار کی دی سرشی داتا علا این یعطیہم اللہ چرداشی و تو میشتا اللہ فی ظلال من الغمام پاس یور دے ریز کے والملائکتو او فرشتے میشتا دارو شی غزاب دارو کچھ دا کی میں ترتا بیانوی
چه خدای پاک بیاده هستم که چه دیر جر کمینه همه تا با کری غر کری دی رو داشی دا میر که غر کولی یه بیام دا خدای چشای کو غر و سنزنه او یای دا سلوس شک کو یای چه دا زده اینه اوس می دا لوس پتای اوس تیت کو زده زراواری یا زو دا مکان ترسه دلائی بیا دا دا ازتی نختای خایوسی داس داس خالق چه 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 ورتای رونو شی او خدای پاک بیا ورسته پا داس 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 کسی که گر کڑای وی چه او دار دار گرزی سولی نا گر دیکو دی خدای لور وی داس ویل نا داس وی ویل چه مو دا خدای غریب کوس او خدای پاک بیا چه کلا پی رو استا داس یه دار دار تا و دارو چه نور دیو ها دا کسی چه که خدای تا داس خدای پاک ورته چې دا انتظاری نه دانه کو ډیر زر چې خالی سترګې پټې ګدار شي سره مخامخ شي دی دا طاقت او هوا یې نه د خدای او دا حکمتي نه ارشی بوندې دی بیا ښه خبر شي وقضی الامر او میستدا څه شي دا امیر ولا امر دا وضاحت ورته او فیصله درو یعنی میستدا غضب رو خدای پاک ورته یې چې داس نه دو لکه دی توس عاد جزا و سزا و لخپل چه کلا مقدمه پیش شی پاک جی که بیا توتا دا دی کیامات یا دی خطای پا دغ رنگ دی ویلل چه موتا دا روشی فرشتی دا روشی میشتا دا پا خپلا دا دین پیش کو و الالله ترجع الامور او دا طوله دی جزا و سزا مقدمات دا دی اللہ پا تارا پنده رو جو ټول کرین کی وی دا ورو جو کی اغزی تاو هر سړی دا ما یی چې متدا دل تا خدای جنر وشای متدا پارشته ار ولاجی متدا کور کورتا تشی پیغمبر نا متدا کور کورتا نیک سړی ار وداری نا لجو ته تشای اغه رز نه وډور شا چا پکی مارز وختای پاک ته پیشی دو واخر دعوانا آمین یا الله پاکا د امیر کښنو ستای دې تو د رضا سبب وګرځوي اے الله پاکا دا چې سم اویل سم وار اول تا په دا باندې اغه اجری نه صوبی نه رکی چا کیم تو دې تو خوش پیغمبر وشوي اے دغه اجری نه صوبی نام ته په خپل دربار کې قابل منظور وګرځوي اے الله دې دغه اجری نه صوبی نه میش پر رسول الله صاحب سے په ټول امت مسلمه د آدم علی السلام پورا په ټول امتینا پسې مسلمان پسې او پخپل مردگون سے استوز سے تاجین استوز سے خصوصا دے نوست خال کے اروی دین کے پوالدین سے اے اللہ میش بخش کلی دی ٹھل سے صوبینا کامل مکمل ورسوی اے اللہ قبرینا ای پہ منور کے اے اللہ تئی دے قبرینا دے جنت بخشے و گرزاوی اے اللہ ویر سپاری دے خوشی کے اے اللہ دے حاضرین بشارا درست حاجتینا تپیرا و گرزاوی اے کلی نا خالق اتلکو چه چه حجاتین ایوی ای اللہ پزرنی ولی حجاتین ای اٹھول پیرا وگرزاوی ای چا بی مرون وی شفا کاملا جلاور نصیب کے ای اللہ پاکا دا دے در سلسلہ دا غاس جاری او ساری تر قیامت پوری تو وسو تے ای اللہ دیمیش پخاندان کے دا اس خالق و دا کسی تا تر تایور کے غیبی چه دا سلسلہ دے جاری او ساری وسو تی ای اللہ پاکا او د امیر د دغه حاضرین ناروین کې خلق نه ټول نه د عبادتینا او د تلاوتینا د درسینا په خپل دربار کې قابل منظور وګرځاوي اے الله د رحمت مغفرت شپه تقریبا لړلې الو سو وا تیر تلین کې شپې رځتام میش ټول سترګا ورکه اے الله د صحیح د عبادت کړلې توفیق پکې نصیب کې اے جامتد مدرسې د غیب نه ترکې اسباب بروبار لري اے الله پاکا خدا کسی کے اندر مشکلات سارا مخمخ ما کے اے اللہ دے امداد گرین کی بہار کیم شکل و صورت کی چی دی دا اگون غوڑی اے اللہ انفرادی ہار ویتا میش کے دائشی نوی کری خو اے اللہ دا اجتماعی شکل کے توتا لوس پرتا کری دی خدا جمع کیو نیک خال کیوی اے اللہ دے میش دا سول خپل دربار کے قبیل کے اے اللہ دے اغی خال کے سارا دے دنیا دے آخرت شگڑے ہوکے اے اللہ پا بال بچ کے برکتینا ورتا اوچاوے پا خاندانینا کے برکتینا اوچاوے اے اللہ دے حلول رزائی پریمونے دروزی ورتا رخلوسے کے
اے اللہ دے مشکلات تکلیفات نہ ایو ستی اے اللہ آخر ختمام تو پہ ایمان کے ترخ روزی سے ربنا تقبل منا انک